زه په ایران کې مال ایران کې حالت چې کوم کار کاوه بیا چې مې یو نوکه تاریا کوم ما خو نه خوړو یو وخت کې زه لږ زره زکام و دا شی وم قرار اربا پراته وي ست دغه یو نوکه وخور انت ان شاء الله خدای کو هغه سم و خوړو دای کار مکاو تر ما هم پولیس په ځان نه دی بس اته سو کا سو کا سو کا باندې عادت په کور کې خو ما په خپل ولا کې داسې یو څه دی کانی لرم کوم نور نو ولا کې یو کار کوي نسته کار نست کني خو سی واد لرم خدای ما چې دا کار دغه انتخاب کړ یا شپخانه یا دې تم په خپل یو ځای په ایران کې دا یو اوس نوې کوچنۍ داسې دی نوې ځواني وکړه هغه اوس په کور کې ما زوی چې ایران ته وم هغه نسوار لانه کړی چې دا دې ما حالې لیدلی دی دا بل زوی چې مې ده هغه هم نسوار لانه کړی کنی نور نشي خو دا وری به ما دغه چې ما څه خدای پاک ته یو ورځ ځین خلاص کړی او د الله و عبادت یې جوړ کړ سره به څونه وکړو نو نن ان شاء الله ته درسمه ورځ خدای پاک چې خلاص کړي دا غټه ارزه نو خدای دې دې پېستم چې نو وسه